السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. امید لرم ان شاء الله تاسو ټول بخیر په خیر خیریت سبای. نن د یو بل اهم پیغام سره تاسو مخې ته راغلی ما که چلته تاسو غوا ورځ په ورځ کمزوري کیږي نو تاسو د څه اقدامات اخیستل پکار دي. که تاسو غوا ورځ په ورځ کمزوري کیږي کېدای شي تاسو غوا ته تلیریا وي، کېدای شي تاسو غوا ته اناپلازما وي، کېدای شي تاسو غوا ته ببیزیا وي. تلیریا اناپلازما ببیزیا دا څه شی دی؟ دا بلډ پروټوزوونز دي. بلډ پروټوزوون څه ته وایي؟ چې دا جراثیم دي، ژوندي سري دي، څنګه چې پلازموډیم د ملیریا والا په وجود کې پینه کې ګرځي دغه شانتې دا هم د دې په وجود کې ګرځي. خو دا د څاروي ته په څه دغه باندې ټرانسفر کېږي نو دا د کونو په ذریعه کوم چې ټکس وایي د ټکس په ذریعه باندې دا د غوا ته ټرانسفر کېږي، یا یو قسم خاص قسمه مچۍ ده د هغې د وجې نه هم دا ټرانسفر کېږي. نو دا چې کله د تلیریا اناپلازما یا ببیزیا دا ټرانسفر شي نو دا لاړ شي خپل کالوني ساس کې او خپل چې دی نو بچي پیدا کړي، دا ډېر زیات شي. چې دی یو خاص لیول ته کله دا ورسي نو دا وجود د دې څاروي چې دی دا ورځ په ورځ کمزوری کوي. دا انټرا اریتروسایټس دي، مطلب دا د وینې چې کومه سرې خلیې دي په هغې کې دننه په هغې باندې دا حمله کوي. نو دا چې په هغې باندې حمله کوي نو د وجود هغه اینه چې دا کمپرومایز کړي، کومه نارمل چې کومه اینه د وجود دا هغه ورځ په ورځ خرابېږي. نو زموږ څاروي ورځ په ورځ کمزوری کېږي. چې کومه 20-25 کیلو شوده و هغه په قلاره باندې ښکته را رواني، اخر کې هغه 2 کیلو 3 کیلو نه راشي. قلاره باندې د څاروي چې دی ټمپریچر کله سیوا وي کله کمي. چې غرمه شي نو څاروي ټمپریچر اکثر سیوا شي، چې سحر شي ټمپریچر یې کم شي. مطلب دا چې ترمو ریګولیټري سیسټم باندې دا اثر کوي. د هغې نه علاوه دا چې دی نو د دې تلیریا کې د غوا د سترګو نه چې دی اوښکې هم بهیږي، ورځ په ورځ کمزوري کېږي. لیمف نوډز کومه چې د دې مخکوخ په مخې ته د دې سټ هډوکې مخې ته دغه ځای کې دغه شانتې د شاتنوخ په مخې ته په دغه ځای کې لیمف نوډز دي نو هغه چې دی هغه مو پړسېږي. په تلیریا کې بیا خاص خصوصي طور باندې ډېر هاي ټمپریچر وي، 105-106 ته ټمپریچر ورسي، ډېره زیاته تبه. د دې وجې نه کله ناکله د څاروي سترګې هم چې دی دا تکې سرې کېږي. نور هم په دې کې ډېر زیات علامات دي. خو د دې ټولو علاماتو نه چوړ دا به څه کوو؟ موږ له څه کول پکار دي؟ ټول نه اولۍ خبره تاسو به د څاروي د جوګلر وین نه اینه واخلئ، اینه به واخلئ. تاسو به د اینه ویسئ، بلډ پروفایل به د دې اینې وکئ، CBC ټیسټ به د دې اینې وکئ. د دې اینې چې دی یو سلایډ به ساس کوئ. نو په هغه سلایډ کې به تاسو ته پته ولګي چې ستاسو غوا ته تلیریا اناپلازما یا ببیزیا شته که نشته. دې ته په نارمل حالاتو کې مونږ ته پښتانو ته زیړی وایي، حالانکې دا د دې زیړي سره څه تعلق نشتی. وروسته به زه دا خبره م انشاءالله په تفصیل سره بیا وکړم چې د دې څاروي شوده، د دې غوا شوده، د دې بسي شوده، د بفلو شوده دا تاسو ښه په اسانه استعمالولی شئ. په دې کې دا بیماري انسانانو ته نه ټرانسفر کېږي. نو د خبرې نچوړ دا دی چې اول د غواګانو ټیسټ به وکړئ. چې ټیسټ هم کله وکړو نو که ستاسو په غوا کې تلیریا اناپلازما یا ببیزیا دا پکې راووته نو د خپل غوا علاج به وکړئ. ځکه چې که دا پکې ډېر وخت پاتې شي نو ستاسو څاروی بیا سملي به بیا پاسېدی نه شي. دغه شانتې ستاسو په څاروي کې به ورځ په ورځ کمزورتیا راځي او دا کمزورتیا چې ده نو دا هغه بیا ډیت ته رسوي، مرګ ته رسوي، نقصان سازوي. نو د خپل څارو علاج وکئ په وخت باندې چې ستاسو څاروی ورځ په ورځ شوده راکمیږي یا څاروی د ورځ په ورځ کمزوری کېږي یا بل څه مسله پکې راځي نو په وخت باندې احمد ویټنري کلینک رباط ته راشئ. د خپل څارو خیال وساتئ. الله په امان.